السلام علیکم ګران محترمین ملګرو، به د هلې تاسو به تروق جوړ او خوشاله وایم ملګرو. نن ورځ بیا د وینې ویډیو سره درته حاضر شوم ملګرو. به د غوډیګ تاسو درکای مخ څنګه کول شي د انصور ځخه لیکنه په کافی هم کړو، هم دانګه پښتو ژبه به وښ بړو هم. نو مګر تاسو په ډیره سره سره اوس کول شي چې د هر ډول ژبه لیکنه یا د انزور تخلیکنه کافی هم کړی، همدان کا وایش بړی هم پښتو ته پډی رسنی سره. نو ملګرو جوړ جوړ شو کوم خلک دي چې یو جوړ کوم لتا څخه پډی درې هله کوم چې زموږ چینل هم سبسکرایب کړی، او هغه ملګر چې دغه ویډیو زموږ په پیج باندې ګوري هله د زموږ فیسبوک پیج هم در سره لایک کړی. راځي چې ویډیو شروع کوم ملګرو. تاسو په خپل موبایل کې اپلیکیشن انسټال کړئ، دغه ترانسلیټ اپلیکیشن دی ملګرو، لینک په ډیسکریپشن کې شته، تاسو په سنسر ډاونلوډ کولای شئ. نو ملګرو تاسو دغه انسټال کړئ، دا به خلاص کړ، را خلاص کړئ. دلته ملګرو اول به تاسو خپل ژبه انتخاب کړئ. دلته کوم پورت اپشن چې ازي دلته ډیکټیو لانګویج دا تاسو په لومړی دلته ډیکټیو لانګویج انتخاب کړئ. ډیکټیو دا ملګرو تاسو د نړۍ هر ژبه اتوماتیک پښتو ته ژباړي. همدارنګه ملګرو دی خو ته به تاسو پښتو ژبه انتخاب کړئ. اوس تاسو ملګرو کولای شئ د هر ژبه پښتو ته وژباړئ، لیکنه هم تر کاپی کې د انزور څخه کله تاسو په کیمرې اپشن باندې کلیک کړئ ملګرو، دلته تاسو اتوماتیک انزور هم اخیسته شي چې هر ډول انزور وي تاسو پر لیکنې څخه انزور واخلې، او دلته هغه تاسو تشباړې هم همدار کې تاسو لیکنه هم تر کاپی کولای شي. دلته امپورټ ایمیج کوم ښکاري، کله تاسو امپورټ ایمیج باندې کلیک وکړئ تاسو د ګیلری څخه انزور راواخلې، او دلته تاسو هغه انزور ترې انزور څخه لیکنه هم کاپی کولای شئ شباړلې هم. شته مثال په ډول دغه یو انزور راخلم ګورم ملګرو، هغه انزور اسکین کې چې اوس کله اسکین کې ملګرو تاسو ته درخواي، نو تاسو اوس کولی شئ ملګرو دې څخه یوازې یو لیکه یو لغات یو کلمه هم ترې ژباړلی هم شي. ګورئ کله تاسو په کوم ځای ژباړه هغه باندې داسې کله تاو کړئ په دې ډول سره، نو تاسو دغه د یوه کله هم پرې ژباړلی شئ، همدارنګه یو یو لغات ترې کافي کولی او ژباړلی هم شي. بل تاسو ته درخوایم، نو په دې درګه تاسو کولی شئ چې دغه وژباړې په ډېر اسانه توګه امرګر کا غواړی چې ټول لیکنه پرې ژوند لاندې سلیکټ ال اپشن ښکاري، کله تاسو په دې کلیک وکړئ او پورته د اپشن سره په دې کلیک وکړئ، او تاسو ملګرو ستاسو ټول لیکنه تاسو ته ویني پښتو ته وژبړله، او ژباړي هم تاسو په ډیره سنې سره کولای شئ. دغه کافی هم کړئ، نو چې کله تاسو کافی کوئ دلته بارا شئ، دغه لیکنه باندې به داسې کلیک وکړئ په دې ډول به تاسو ملګرو دغه باندې خپل لګوت کیږي، دا به ټول سلیکټ کا سلیکټ آل کوي کافی به کړی. تاسو ملګرو موږ هغه لیکل دا انزور څخه ټول وژباړل پښتو ته، نو په دې درګه تاسو کولای شئ چې دا وژباړی. او ملګرو د کې یو مهم سټینګ تاسو درخایم، تاسو بار شئ ټاپ سلیکټ اپشن باندې کلیک کوئ، دا اپشن به اني بل کوي. اوس ملګرو تاسو د موبایل هر ځای کې چې تاسو لیکنه وي هغه په سنې سره پرېژباړل شي، چې کوم ځای کې لیکنه مثلا زر اعظم د خپل موبایل میسیجانو ته هغه میسیجان څو درخایم چې موږ څنګه هغه پرېژباړل شو. ګوره ملګرو هر ډول میسج تاسو یوازې کافی کوئ، اتوماتیک تاسو اپشن ازي بمبا غځي کې تاسو پرېش بدل شي. کافی ټیکست اپشن کړئ تاسو کلیو کې ګوره ملګرو ما اپشن مونږ ته راغی، تاسو پسنه سره ستغه پرېش بدل شي پکتو ده. نو دا ډیر اسانه زبردست طریقه ده، ملګرو وین چې هغه میسج یوازې بدل دي، هر شی میسج تاسو پرې پکتو ده بدل شي. مثلا زه اوس راځم واتس اپ ته، د واتس اپ میسج نه تاسو راغی چې موږ هغه پرې څنګه بدل شو. سر راځم واتس اپ ته، مثلا زه غواړم دغه یو میسج وښورم تاسو هغه باندې دا ډول هغه کافی کچ کلم کافی کړ، دغه اتوماتیک په دې کونج کې د ترانسلیټ اپشن راځي په دې کلیک کوي ګوره ملګرو هغه اتوماتیک وښبړ پښتو ته. یوازې دا نه ملګرو، تاسو د موبایل په هر ځای کې چې هر سایت وي هر ځای کې لیکنه وي تاسو کافی کوي، اتوماتیک تاسو دغه اپشن راځي تاسو پرېش بړلای شي په ډیر اسانه توګه. دا ډیر اسانه زبردست در کده ملګرو، که چیرې دا ویډیو خوشی ویډیو ضرور لایک او خپل ملګرو سره شریک کړئ. مننه، ښه وخت او ښه شی به ولرئ.